نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی خپل سفیر جوړ کو هلته ولېږه ورته ویې چې نه پوه کا ورته ویې چې دا دعوې مارې مه کوه. حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ چې کله د مسیلمه کذاب دربار ته لاړ ودرېده صحابه کرام خو عجیبه ټاټ بات کې کپڑوں کې به پیوندونه خو ایمان کې پیوند نو کپڑوں کې پیوندونه خو په اخلاقو کې پیوند نو کپڑوں کی پیوندونو په پیزار کې پیوندونو په جرأت او استقامت کې راغلي پیوند نو ودرېده د هغه دربار کې ولاړ دی مسیلمه کذاب مخکې په تخت باندې ناست دی دی ورته ولاړ دی. حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغوط پیغام دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو مسیلمہ کذاب ورتوی تدا گواہی ورکے چی اللہ وحدہ لا شریک دے. حضرت حبیب رضی اللہ عنہ ورتوی ہاں گواہی ورکو تدا گواہی ورکے چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دارا رسول لے اوتری ہاں زدہ گواہی ورکو ابھی دا گواہی ورکے چی زدہ نبی کریم علیہ السلام سرپتی نبوت کی شریک ماں. حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر دا سی کرشدار آواز کی دا سی پپٹو پٹو سترگوان میں گوری ورطبی زمان وکو نکار نگئی سب بالکل دی خبر تا تیار انداتا چکم بکواسو کو اگر مسیلمہ کذاب ہوتا ہوئی زدستانہ جب اپریکم اوین جب اپریکا وکو نمدر نپریکم وی وکو نپریکا لاسو نمدر نپریکم لاسو نپریکا وی بدر نپریکم وی بیران نپریکا خود ممدانا یا خبر اللہ آوازی مکو جلاتا ددر ندا یو لاس کرکے یو لاسی تکر کو بے حضرت حبیب رضی اللہ عنہ آوازتو ورطوی اس نساء کی دلا ماں نبی منے کے نبنے باپا نبوت کی شریک منے او کنمنے اقلی اس کو بیا کی دل نورم مضبوط شوا کنا چپا یو حقی دلانی سرے قربانی ورکی اگر جبل پرنگی ادریگی اگر پہاڑ پرنگی ادریگی اس انداوے چتبت طریقہ پہ تزندی کے تمورتنے ساتھ اسلام سرطال اپنشتا وی بدلاس بدر نککم اگر بے نظارہ ہوگا ورگے بلاسی ارتکر کو بالکل کچھی سوچی نازی آوستو حضرت حبیب رضی اللہ عنہ بیا مولانا دے بیا ورطوئی اس کے سے خیال لے وی اسلم آگا کی لنا چتبت طریقہ پہ تقلیس طریقہ پہ تمورتنے تزندی کے ساتھ اسلام سرطال اپنشتا ساتھ نبوت سرطال اپنشتا آئے کچھر نبوت سلسلہ نبی کریم علیہ السلام نبات چلے دے نبی کریم علیہ السلام حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب اے عمر تاکہ اللہ تو صلاحیت تو نقدری دی تاکہ تو کوالٹیز دی تو بہترین انسان ہے کچھر کا زمانہ بس اللہ کا نبوت سلسلہ جنونے عمر اتبع اللہ نبی اور کرے ہوئے کچھر کچھ عمر نبی نے جو شوئے تاکہ نباب پکائنات کی سوک چکے نبوت داوتے اگر سیدھی کا ہوگا مرتدے وطریق پتی پریگا بلک پرتی پریگا وگونے پتی پریگا گوزے پتی پریگا آخرہ کی انتصار پریگا لیکن داغا مکے دیوار ولاو بہار ولاو بہبلا خبرہ کی لچک بیدانکا زمان عزت کندو پتی ختم نبوت موسیٰ باندے 1953 کے تلاہور سرکول باندے داغین تپوسوگا تلاہور دہونا تپوسوگا تلاہور دا دیوالونو تپوسوگا تلاہور دا جمعتونو تپوسوگا لکسر کسانو قربانی ورکڑی دا تو چونکہ غیر رجسٹری نبی چکم دے گستاخ دا نبی چکم دے کساخ دا نبی چکم دے آگا انسان چاہتا دا نبی کریم پشان کے گستاخی کرے دا داغی